ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ یاست او ژوند مخ روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم ملګرو. اکثرا ملګري دا ګیله کوي چې زما د پوښتنې جواب را نه کو، نو لکه څنګه چې تیر شوي ویډیو کې تاسو ته ما د دې خبرې ذکر کړی وو چې تاسو کوشش وکړئ خپلې پوښتنې دلته په یوټیوب چینل باندې وکړئ، نو زما لپاره به یو ځای، زما لپاره به دا اسانه وي چې زه ستاسو د پوښتنو جوابونه درکړم. ځکه بعضې ملګري چې کوم دی هغه په ټک ټاک یا په فیسبوک باندې یو پوښتنه وکړي، بیا د هغې پوښتنې جواب چې کوم دی هغه په یوټیوب باندې واړي، نو تاسو خپلې پوښتنې چې کوم دي هغه دلته په یوټیوب چینل باندې د کمنټس په برخه کې چې کوم دی پرېږدئ، نو زه به ستاسو پوښتنې راخلم نمبر په نمبر او زه به په ویډیو تاسو ته جوړوم، تاسو به جواب درکړم. نو زما لپاره به هم یو ځای، زما لپاره به هم اسانه وي، ستاسو لپاره به هم اسانه وي، تاسو به خپل جوابونه چې کوم دی هغه په وخت اخلئ. نو اوس راځم نننۍ ویډیو ته. نن یو ورور دا پوښتنه کړې وه چې آیا یو کس چې څوک اسناد ولري هغه بغیر د کونتخي بغیر د کاره چې کوم دی هغه کارتو بلو اخیستلی شي که نه شي اخیستلی. دغه پوښتنه څه ملګرو مانه مخکې هم کړې وه او د دې پوښتنې په اړه باندې ډېر زیاتو دلته غلط خبرونه چې کوم دي هغه خپاره شوي دي. ډېر ملګري دا وایي چې داسې نه کیږي یا کیږي، د دې لپاره کار ضرورت دی یا کونتخه ضرورت دی. ملګرو، د دې جواب دا دی چې تاسو هر څوک چې اسناد لري دوی کولی شي چې کارتو بلو لپاره دومان وکړي. کارتو بلو اخیستلو لپاره چې کوم دی نه د کار ضرورت شته، نه د کونتخه ضرورت شته، نه د کوم خاص یو ټاکلي وخت ضرورت شته چې دومره وخت ته باید منتظر اوسېږي. نو دې لپاره هېڅ شرط نشته دی د کارتو بلو اخیستلو لپاره چې کوم دی نه یو خاص وخت انتظار شته. شرط شته چې تاسو باید دومره وخت انتظار وکړئ تر څو تاسو کارتو بلو واخلئ، یا دې لپاره دا شرط هم نشته چې تاسو کار وکړئ، یا دا شرط هم ورسره نشته چې تاسو باید د دې لپاره کونتخه ولرئ. هیڅ شرط نه لري تاسو کارتو بلو اخیستلی شئ. که تاسو چیرې اسناد لرئ، تاسو خپل لاړ شئ خپل لاپوستا د هغې کې تاسو کولی شئ چې کارتو بلو لپاره دومان وکړئ او تاسو ته کارتو بلو درکړي. نو دغسې خبرونو ته تاسو غوږ مه نیسئ. دغه ټول خبرونه چې کوم دي هغه غلط خپاره شوي دي، چې آیا یو کس دی هغه کار کارتو بلو اخیستل غواړي یا باید کار ولري یا هغه باید کونتخه ولري، نه، دا ټولې غلطې خبرې دي. هیڅ دې لپاره کم سه کم باید ستا څه عایدا دي. نو یو کس چې هغه چې کار نه کوي طبیعي خبره ده هغه غصه خوري، او غصه چې خوري ستا لپاره څه نه څه عایداد راځي. نو تاسو صرف 500 یورو شرط لرئ چې هغه باید تاسو په کوم ورځ ستاسو کارتو بلو لپاره دومان کوئ، ځان سره 500 یورو نقد اوسئ، هغه به تاسو خپل اکاونټ کې هلته جمع کوي. هغې نه بعد به تاسو هغه دومان چې کوم دی کیږي تاسو فورمډه کوئ، او فورمډه ډکه کیږي، هغې نه بعد څه ورځې بعد چې کوم دی تاسو ته کارتو بلو چې کوم دی هغه راځي. نو کارتو بلو لپاره اخیستلو لپاره تاسو هیڅ شرط نه لرئ، نه د کار شرط لرئ، نه د کونخې شرط لرئ، نه د کوم وخت خاص وخت د انتظار کېدلو شرط لرئ. نو تاسو هر وخت کولی شئ چې کارتو بلو واخلئ که چېرې تاسو اسناد لرئ. نو مننه ملګرو، زما وه دغه نننۍ ویډیو. که تاسو هره پوښتنه لرئ نو تاسو خپلې پوښتنې چې کوم دی په یوټیوب چینل کمنټس په برخه کې تاسو پرېښودلی شئ، او انشاءالله زه به نمبر په نمبر چې کوم دی ستاسو پوښتنو ته جوابونه درکوم. تر بلې ویډیو پورې په لاس بارم، په مخه مخه.